يو عجيبه خبر هغه دا ده چې په دې ورځ حسين رضي الله عنه هغه شهید کړی شوی دی کربلا کې. او زلت د میدان کربلا د واقعي حقیقت او تفصيل نه بیانو بغي الحمد لله ما بدري پیری خبري کړی او بیان تاسو را پیدا کولای شي. او وری بی وری بی وری تاسو ته پته ولګی چې تاریخ څومره ګډ وډ کړی شوی دی د دې قصې د پاره چې د میدان کربلا د حقیقت زمونږ نه پټ کړی شي. نو حسین رضی الله عنه هم په دې ورځ شهید کړی شوی دی او موږ د هغه په شهادت باندې غمجن یو او موږ پې خفه یو او ظلم ورسره شوی دی او زیاتی ورسره شوی دی او چا چې وژلی دی او چا چې شهید کړی دی هغه لوی ظالم دی او خیرې ورته کوو او الله ته به مخامخ کېږي او د هر څه به ته مخامخ شوی دی هر څه به ته الله ته پوس کړي. هو په هغې کې موږ زیاتی نه کوو. زیاتی څنګه د دروغو کیسې پکې نه بیانوو او نه په هغه چا باندې بهتان لګوو د هغه د شهادت چې د چا پکې لاس نیشتي او نه د هغې د لاسه صحابه کرامو ته بدې ردي وایو نه د هغې د لاسه نیکانو خلکو پسې بدې ردي وایو. حسین رضی الله عنه شهید شوی دی. هر مسلمان په دې باندې خفه دی خو موږ ګورې غم او خوشحالي دا د شریعت په حدودو کې دننه کولی ولې د حسین رضی الله عنه د ده دا پلار ډېر قیمتي نه دی علي رضی الله عنه په هغه ورځ ولې ماتم نه کیږي او دا د شیعهګانو روافظو هغه چل ول دی چې دې کې معلومیږي او بیا د علي رضی الله عنه د حسین نه رسول صلی الله علیه وسلم ګوره نو هغه هم شهید شوی دی هغه هم د دنیا نه تللی دی. چا په هغه پسې ماتم کړی دی؟ کوم صحابي په هغه پسې ماتم کړی دی؟ ابوبکر صدیق د دوی نه غوره هغه د دنیا نه تللی دی. عمر بن خطاب د دوی نه غوره هغه د دنیا نه تللی دی او شهید کړی شوی دی. عثمان رضی الله عنه خوارجو شهید کړی دی دنیا نه تللی. چا په هغه پسې ماتم کړی دی؟ ظلم خو د هغوی سره هم شوی دی کنه. صرف حسین رضی اللہ عنہ راټینګول په اصل کې دوی په خپل خباست باندې پرده چې کومه دوکه چې دوی حسین رضی اللہ عنہ ورکړې ده نو موږ د هغه په شهادت باندې خفه یو چې هغه سره ظلم شوی دی خو دا هم د شریعت په حدودو کې دننه. نو په دې ورځ باندې د غمونه راتازه کول دا د اسلام طریقه نه ده. دا ځان په زنځیرانو وهل دا د الله عذاب دی چې په دوی باندې مسلط کړی دی او چې د چا په سینه کې د صحابه کرامو سره بغز پروت وي که نه الله په داسې عذاب مسلط کړي چې خپله سینه په خپله په چړو باندې وایي. ځکه چې دې سینه کې بغز د ابوبکر صدیق سره دی بغز د عمر سره دی بغز د عثمان سره دی بغز د نورو صحابه کرامو سره دی رضوان الله علیهم اجمعین. موږ د ټولو سره محبت کوو د علي بیت سره د حسن او حسین سره د علي سره او د نورو صحابه کرامو سره رضوان الله علیه. په دغه ورځ دا ماتمونه کول دا د اسلام طریقه نه ده. تورې کپړې اچول او په دې ورځ جړاګانې کول او په دې ورځ غمونه راتازه کول او شربتې تقسیمول او سبیلونه لګول او په دې ورځ باندې چې دی واویلا کول ګریوانونه شلول لارو کوڅو ته راوته دا کوم غم دی؟ او حسین رضی الله عنه که چېرته وی او دا خلک یې لیدلی وي چې ګوره دوی باره کې بیسي جنکې او هلکان یو ځای راوتي دي او څه کې موږ په غم د حسین کې راوتي یو. د کال درې سوه شپېته ورځې او سره پاسه یې کم دی مونځ نه کوي خو په دې ورځ روډ ته راوتلی ځان په چړو باندې وایي ګیره یې نشتي بریت نشتي په بد حال باندې دمتوب کوي چرس کی بنګس کی نشي کوي فحاشي کوي او په دې ورځ راوتلی وي زه په غم د حسین کې راوتلی. شیطان ورته دا عمل ښایسته کړی دی شیطان. او بیا موږ دومره د دین نه لرې پاتې شوي یو چې کومې قیصې موږ ته روافظو او شیعهګانو کړي دي بس موږ هم په هغه قیصو روان یو. اوس پورې زموږ ډېر سنیان هم په دغه شربتو مربوطو کې ولاړ یو تقسیموي را تقسیموي او ډېر ورسره په دې غم کې او په دې میاشت کې به واده نه کوي د میاشت وي د غم میاشت لکه
كثرت توي چې بدی میش کې حسین رضی الله عنه شهید شوی د زکه بدی کې وادنی دی کول پکا یوه د کال دولس میش ته وادنه کې زکه چې په هر میش کې سوق نه سوق صحابي خو وفات شوی او شهید شوی او بدر په الاول په میش کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تللی پای کې واده کولې شو دلته وادنی شي کول تاسو خو زعبلاتی او ګړي وړي قسیری او د توري چړلې کورونو ته چول او دا څه چې کېږي د په دې ملکونو کې دا ټول ناروا دي دا ماتمونه دا حرام دي دا په شریعت کې دا په شریعت کې نشته الحمدلله زموږ په شریعت زموږ دین چې دغه واضحه کولاو صفا د نور په شان پړقېدونکی دین دی په کې دا قصې نشته په شهیدانو پسې او په مړو پسې داسې ماتمونه نشته حدیث کې راځي لیس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب هغه سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې نه دی چې دغه په وخت کې خپل مخ په سپېړو وي او خپل ګریوانونه شلی دا په دې امت کې نه دی او الحمدلله چې الله موږ د دې عذاب نه ساتلي یعنی دا ویني به اوس موږ به هم بیولې او د دوی دا مولیان او دا پټکو والا دا په دوی پورې ښه خاندي مذاق پورې کوي یو هم دې میدان ته نه راوځي چې ځان په چړو باندې ووایي او ځکه دا یو نه تپوس چې سې به تاسو پخپله دا کار نه کوئ وایي ما په خپل ځي باندې بل کس له پیسې ورکړي دغه یې کوي او دوی په جړا کوي د دروغ او حسین سره دا وشو حسین سره دغه ظلم وشو حسین سره دا یو د در اکثر پکې دروغ دي زه دا نه یم چې ظلم نه دی شوی ظلم شوی دی خو د هغې په بدل کې خو موږ ناروا کارونه نشو کولی که نه نو دا یوه خبره یاده کړي دا یو څو خبرې د ورځې د مناسبت سره او د میاشتې په مناسبت سره ما تاسو ته پتا دی سره وکړي.